قرآن پاک د سوځولو کوشش کړی دی بیا هلته یو مسلمان هلک پر هغه باندې حمله کړې ده موږ د دې یو سخت مذمت کوو او د یو قرارداد په شکل کې غندو ستاسو خوښه ده شته ده مننه عزیزانو د تاریخ په حواله چې کومو مقررینو خبرې وکړلې ښاغلی رفیقي صاحب خو په یوه شعر کې دا ټول مجلس سره راغونډ کړي نو کورودانه یې وایم دلته مقررینو دا خبره وکړله چې دلته هر څه چې دی هغه قبضه ده یعنې دا حواله به زه ورکړم چې تقریبا یوه نیمه میاشت دمخه بدقسمتي دا ده چې په دې تاریخ چې چا د پښو لاندې کړی دی په هغه کې صرف دلته سیاسیان نه دي دلته زموږ خپل هم پردي هم او نور هم دي یوه نیمه میاشت دمخه ما د پښتو اکیډمۍ ته زه پخپله ورغلی ومه د هغه مشر ته ما درخواست په قاعده ورکړی ولو چې موږ به دا پریس کانفرنس د دې کوو د دې ملي اتل ورځ به دلته لمانځو یعنې دونه د باور پورته دی د خلکو چې یعنې دلته دغه پښتو اکیډمي تر چندو شخصیاتو پورې محدوده کړې دا قابضه یونیورسټي قابضه ده د یو چا قبضه ده پورې د هغه انجام تاسو ولید دلته اسکول قابض دی دلته میډیا قابضه ده پر میډیا باندې قبضه ده یعنی هر څه چې دی هغه پر هغه باندې قبضه ده نو لہذا دغه شی یعنی درې نیم درزن زیاتو لیکوالانو شاعرانو ته به زه پخپله ورغلی یم چې هغو کتابونه پر دغه غازي عبدالله خان باندې لیکلي دي پر دې تاریخ یې لیکلي دي نن د خلکو د دباو د وجې به دې درنې غونډې ته نه دي حاضره سوي څوک چې حاضره سوي حقیقي خلک دغه دي چې هغه حقیقت بیانوي حقیقي لیکوالان حقیقي شاعران هغه دي چې هغه به دې شي ته حاضره شي ما ته پرون یو لیکوال ټلیفون راوکړ وایي که چیرې زه دا خبرې وکړم ما ته خو به دا نقصان نه رسېږي ما ویله ما خو بلکل مه راځه دا که ته د تاوان یا د نقصان وځئ ته ګورې ستا خپله لیکوالي یا تا کتاب هم پر لیکلی دي او دلته بیا نشې راتلی دا خبره نشې کولی نو دا ځان ته دوکه دلته تاریخونه داسې خلک سوي ما خو به خلکو ته ویله ما دلته پر دې سټیج باندې د هر ګوند سړی کښېناوی د هر قوم د هرې قبیلې سړی ما دلته کښېناوی او شکر الحمدلله نن دا دې ناست دی په وجه د دې چې غازي عبدالله خان د اڅکزیتوب د قومیت یا د قبایلیت محتاج نه دی ما هر چا ته ویله چې دا داسې اسیانې دي لکه میرویس خان نیکه احمدشاه بابا او غازي عبدالله خان چې دا چې څوک د قومیته پورې محدوده کوي هغه د ځانه سره ظلم کوي هغه د تاریخ سره ظلم کوي هغه ناجایزه کوي دا هغه سره به ملګري نه کوو عزیزانو نن غازي عبدالله خان په ویاړ چې کوم دغه سیمینار شوی دی یعنې د پرون خلک چې کوم سرمایهداران دي یا څوک دي تاسو به یې ونیئ چې په هغه کې په زرو خلک ناشته خو لیکن همدغه رنګه تاریخي خلکو ته خلک نه حاضرېږي د پښتون افغان وطن دغسې اساسي موږ لرو لیکن دلته په دې وطن کې خلکو سیاست پر ځایي او پر خیلي او پر ذات پات کړی دا خلک د محدودېدو نه دي چې موږ یې محدوده کړو که غازي عبدالله خان موږ د راڅرخېدو په پورې محدوده کړو
بیا به نو د نورو قبیلو یا د نورو قومونو د دې سره څه تعلق وي؟ نو زه دا خواست په دې ټول پښتون افغان وطن ته کوم، و دې نوي ځوانانو ته کوم، و دا لیکوالانو و شاعرانو و دې خلکو ته زه دا خواست کوم چې هغه د تاریخ پر دغسې بنیاد ولیکي چې دا حقیقت پر حقیقت باندې مبني وي، په هغه کې ضعیف و خیلي و ذات پاتې نه وي. تاسو ته معلومه چې نن په ټول پښتون افغان وطن کې یو لوی ناسور چې دی هغه دغه ضعیف و خیلي ده او ذات پات دی. پر دغه بنیاد یې خلک سره کشي، یو وایي زه اسکزی یم، بل وایي زه کاکړ یم، بل وایي زه تلین یم، دا خو سره وروڼه دي ګرځوونه. نو که موږ وایو چې موږ د احمدشاه بابا د میرویس خان نیکه لمسیان یو، د احمدشاه بابا لمسیان یو، د غازي الله خان لمسیان یو، بیا په موږ کې دا ضعیف و خیلي د کومې خوا ده؟ موږ خو بیا ګډ سره وروڼه یو. ستا دغه قومیت چې ستا دپاره دی دا ستا د یو پهچان دپاره، د نفرت دپاره نه دی چې ته یو نوي نسل ته دغه یو تخم کوې چې دا پر دغه بنیاد باندې موږ خپله مبارزه کوو، موږ به خپله لار وړو، دا لار غلطه ده، موږ د دې لارې غندنه کوو، موږ د پښتانه افغان یووالی غواړو، اتفاق یې غواړو، اتحاد یې غواړو. دویمه خبره دا ده کورودانۍ د افغان کونسلیټ چې وحیدالله مومند ته موږ دا دعوت ورکړی وو، ده ته یو مسله ورپېښه شوې وه، د خپل یو نماینده راستولی دی، یو تحفه یې د غازي الله خان یو تصویر هم راستولی دی، یو انځور یې راستولی دی، ښه افغانستان دغه هم پر لیکلی دی. کورودانۍ وایو